subscribe the channel and press the bell icon to get new videos update. دین کې السلام علیکم زنن پخپل پروگرام شې یو داسې شاعر په طرف راغلای چې ډېر ښه لیکي ډېر ښه غزل وی او ډېر څه سوچ لري چې هغه د تعارف خصوص ضرورت نشته او بهر حال بیا هم تو سره تعارف درکو چې زه عادل صابر صابری تخلص تا عادل یې نوم دا چې عیب طرف راغلای اغینا مشتو سو خواندور خواندور شیرینا خواندور غزل او نظمینا وروی عادل صابر صاحب پروگرام شتا تا ور کلی وایم مننه جی شکریہ عادل صابر صاحب پختنه خو ډیره دی خو دا اوریدین کې دستا غزل تا ډیر انتظار دا تبس ور سره ډایل دلای نه کی ولنه جی بیای جی یو غزل لا ارشاد ارشاد جی خلق خیات لو لکلی بدو خپې جنی خلق خلق یار ټول اوس د کلی بدو خپې جنې جنې شو پیغله اوس لمبې د تنار پی جنې وای ها ډېر شو د خاورې ظلم داسې جذب کړو د چا د زوره د خاورې ظلم داسې جذب کړو د چا د زوره لکه عاشق چې د دیواله اشاره پی جنې وا وا ډېر شو پرون یو ویل دروازه کې نور سمر علی گا مور مې شکی شو ګلا ستا د لاس رانجه پی جنې ډېر شو ډېر شو چې زما د مینې انکاري نه وه خدای ویل زما د مینې انکاري نه وه خدای ویل خور مې د مشره اوسنامه په رومانه پیژني ډېر شو ډېر شو په خوب اوده شوه په پلنګ کې ماتېده خندېده په خوب واده شوه په خوب اوده شوه په پلنګ کې ماتېده خندېده ویل یې پرېږده لیونۍ دې صابر څه پیژني عادل صابر صاحب ډېر ښکلا غزل درسره شیر کړلو د نور به سره ته وایه چې وخت زورور دی خود زوره سوک ندی خبر آها وقت زوره ورده وقت زوره ورده خود زوره سوک ندی خبر د یو د کلی د پی غوره سوک ندی خبر ډیر شو ډیر شو کزه گیلو کړم تل صابر یم جواب نه لرم لورو رای سوک نه دی خبر عادل صابر صاحب ډیر شو غزل لر سره شریک کړل خو مو یو تو مخ کې کلام ور ودلو چې داسې
پیغلا په ډولۍ کې ژړې ده خندیده ها پښتانه نه پیغلا په ډولۍ کې ژړې ده خندیده رای بار ویل خويندې تا باندې خبرې کوي واه ډیر ښه صابر غمجن دې زړې مات دې جب غونګلري ها صابر صابر غمجن دې زړې مات دې جب غونګلري ځان لګیا دې شراب باندې خبرې کوي عادل صابر صاحب ډیرا مهرباني ډیرا شکریا تو ډیر ښه کلمینه مش سره شیر کړل زه د خپل پروګرام په دې دوه درې شعرونو د منیر بونری په دې درې ستلویر شعر سره ختموم وی چې ویر چې قیامت نه کو نو سبا کو ویر چې دا قیامت نه کو نو سبا کو مونږ چې بغاوت نه کو نو سبا کو او ستا خو مونږ په سرو وینو لمبولی ستا خو مونږ په سرو وینو لمبولی ستانه چې نفرت نه کو نو سبا